نو سونی تقریبا دوه دنیم فوټه سیم دی نه ډیر دی دنیم فوټه نه خو ډیر نه لا غزینه را چالو دی دا شوفې داسې راغلی دی داسې داسې دی داسې دا کوم مثلا تاسو خو داسې دی داسې راوتی دی کوم دا دې ځینې کې دې ځې پورې دی سیم چیرې کنه سیم تر دې ځې پورې دی ها اوی نه ښه خدا دې ځینې بدلې دا ښه ده ها मार्बल के साथ कांटेक्ट में आ रहा है ना इसलिए ग्रासुलर او په دې باندې دا سر باندې معمولی معمولی دومره دومره قدر پیس پاره تا